ګوره دغه نن دریمه شپه ده چې ما د وړو دې ته نه ده کړی، ما اوړه نه دي لند کړي، ما ډوډۍ نه ده پخ کړې. واخه نن برابره دولسمه شپه ده چې ما کته خپل اور نه ده د غارې په شمع د ګور په شان ځانې ختموي پر ما په تېره صفر تاسو د خدای نه راولي شمال د ګل په شان ځواني ختموي د غارې په شمال د ګل په شان ځواني ختموي دا سپکر کار تم ګور انسان یمزا دا سپکر. السلام علیکم دوستان، ټول ستړي مشه، ان شاء الله چې خوب وئ، په ورځ به په خیر تیریږي. د ها غلره کابل نه راغلی یم او دغه زابل ته، د دې پر خاطر راغلی چې تاسو دوستانو منتی تر مستحق انسانانو پورې ورسوو. دلته چې ګورئ په دې وطن کې چې هر څوک ګوري، زه فکر کوم تر خپلې کافي اندازې پورې دردېدلی دي، هر څوک یې کړېدلی دي. مشکلات د ژوند مشکلات دومره ډېر دي چې هېڅ حد هم نه لري. بل دا چې زه فکر کوم د نورو ولایتونو سربیره، ځکه ټول افغانستان ودردېدلو، خو زابل نسبت نورو ولایتونو ته شاید لږ زیات دردېدلی. یو مونږ کوشش وکړو چې راشو او د تاسو دوستانو امانتي تر مستحق انسانانو په زابل ولایت کې ورسوو. تاسو چې دلته زیاتره خلک ګوري، زیاتره یې کونډې او یتیمان دي، او زیاتره یې هغه څوک دي چې دوی واقعا مستحق انسانان دي. د دې په خاطر چې مونږ د بېلابېلو ځایونو نه د خلک راغوښتي، بعضې خوند چې دی نه شوی کولی راشي، په ځای یو نماینده رالیږلی دی تر څو هغه امانتي مونږ دوی ته تسلیم کړو. نو زه به بس دوستانو سره خبرې وکړم، ستړی مش دوستانو. دا خبرې نه شي کولی، وایي چې خبرې نه شي کولی. چا سره راغلی دلته؟ ورور سره راغلی. ښه، انشاءالله شکر چې ښه. پلار دی؟ پلار انور. پلار دی انور ده؟ چیرته دی؟ رابصر کې شهید. شهید شو؟ بیا کور ته مو څوک کومکونه راوړي؟ مرور. هغه څه کار کړي؟ هغه استخانه کوي. د خارې په شمال د ګل په شان ځواني ختموي. واړه واړه ماشومان دي، دوی دردېدلي دي، دوی رنجېدلي دي. جنګ بدبخته داسې ګلالي ګلالي ماشومانو ته ګوره، دوی یتیمان کړي دي، جنګ هر څه ځینې واخیستل. د تاسو ټولو دوستانو څخه مې هیله دا ده چې راځئ په دې سپېڅلي کاروان کې له موږ سره ملګري شه، که وکولی شو حداقل د یو څو نفرو په شونډو باندې مسکا راولو. مرکی ښه یې؟ ساتي ښه ده؟ څه کیسې دي؟ دا څه کیسې دي وروره؟ کونډه یم، اطمینان مې دي، څوک نه لرم، غن خور مې نشته، د سر سرای مې دي، خو نه لس کلن هلک ده. هغه هم کور کې څه شی و؟ کور کې شی نه لرم وروره. که سنده چې زه لوړه درته وکړم، دننه په فکر کې وتلی وم چې خدای پاک دغه مهرباني راباندې وکړله، دغه مرستې ته رالم. شی نه لرم، کور کې لرم، حتی که شی لرم. اتمان مې دي، اتمان مې اوس مدرسې ته ولېږل، مدرسه را کول ته زه هېڅ شی هم نه و کور کې. بس زه ته ګورې، الله تعالی خپل مخلص بندګان یوازې نه پرېږدي. ګوره دغه نن دریمه شپه ده چې ما د وړو دې ته نه ده کړی، ما اوړه نه دي لند کړي، ما ډوډۍ نه ده پخ کړې. واخه نن برابره دولسمه شپه ده چې ما کته خپل اور نه ده ما کته هغه نه ده کړی. ما ماشومان دغسې ناست دي. الله تعالی دې له کوي سره ښه وکړي، خدای دې لار توفیق درکړي، خدای دې لار برای درکړي. دغسې غواړو چې بیا مرسته راسره وسي، بیا مرسته راسره وسي. ډېره ډېره به له دوی خوشحاله وي. الله تعالی دې راباندې ورحمې، بیا دې خدای کوي. آمین. یوه سپین سره مور دلته ناسته ده، او دا وایي چې یوه نه دوې نه دولس ورځې کېږي چې مونږ په کتخ باندې هېڅ شی نه دي بر کړي، وته د وړو رنګ مو نه دی لیدلی. الله شاید چې سړی زخته زیات ودرېږي، دومره ودرېږي، دومره ودرېږي چې د ګل په شان ځواني ختموي،
خاجه کله غار سند پار دی وک کدی دای جوک دای مشر او یو یو خیر کوم ته مشر کدی دای مشر او استاد مم د نه ته مشر او مزه خو یم ځان ځوان ځوان نه کوي راځي چې لګ د اجي سعود خلی نه د افغانستان لپاره یو دعا او یو توسه ټول لاسونه پورته کیا الله امین الله امین الحمد لله رب العالمین ولا كل ما دعا وکړه یا خدای زمر ناره تا وابره الله زمر زمر عملونه نسته زمر عملونه ته مګور پر دې ګاره خپل فضل کرم دی وکړه ټول افغانستان یو مټی کې یو ورور یې کې پر دې ګاره دا کوم کراستې دا به بختي لمس خو واخ الله زلک دعا وکړه ما زموږ دعا وکړه ما راځي د افغانستان لپاره نور داسې دعا وکړه چې نه پکې کوم مور کونډه شي نه پکې کوم ورور بې ورور شي او نه پکې یو نازولی زوی بې پلاره شي دا وطن مې دومره ځورېدلی چې حد نه لري نور د خدای په دې ځورېدلي وطن رحم وکړي الله امین خدای دې د افغانستان خوشحاله کړي او امین او امین ولې خوشحال شي سړه وخت نه عزت مندې پښتون یار ککړ دوی جوړوي نبی یارانه پخوانی ختم جان الله دې د وطن خوشحاله کړي نو زوس افغانستان دې زړه بدېږي او څومره وخت دې وشه افغانستان په خوندو په مندو او په کونډو په اعتماد دې چا خوانه وي دغه خو کامل مسلمان غلا کړم ټول ورونه یو انګریزی یو پرچمی یو شوروی نسل کړي ټول افغانستان مر د جن ورونه خدای مې دې یو موټی کړي خدای مې دې دغه دې پاکې زمړو وجودو زمړو نتوس خو امین د داسې سلګۍ وکړې الله شاهد دې چې ورخطا یې کړم نو نو غواړم نور تاسو خفه کړم ان شاء الله په ګوډ ګوډ به د وطن کې ګرځو او د دې هوادوالو په شونډو مو مسکار ولو افغانستان کې یخ ژمی دی ان شاء الله تاسو په دې سپیشل کاروان کې موږ سره ملګری وای په چوکۍ دې کینا نو تر بیا چې زه راځم او یو بل ولایت ته ځم بیا هدا خلی وصل کورنۍ خوشحاله کوو پر موږ باندې مو هغه مسکا حق ده د دې ټولو په موږ حق وه او د تاسو ټولو نه مننه کوم ماته د دوی درې ورځې دلته زښته زیات قدر راکوم لکه څنګه چې دلته یو ځای شو خدای پاک دې موږ او تاسو بل ورته په دې داسې یوه غونډه کې نه راوځای کوي چې موږ او تاسو د فقر په خاطر راټول شوي وو خدای دې موږ او تاسو ټول په جنت کې سره یوځای کړو او مسکا مو پر موږ حق ده سلام علیکم کې بر غرور به ما هم دغه مسکین ختموي د غریب شمال د ګل په شان ځان ختموي د غریب شمال د ګل په شان ځان ختموي